د افغانستان د امن خبره کې پاکستان خفشي. د پښتونخوا پیښور خار په چارسده کې د پښتنو ملي جرګې غونډه وشوه. دا جرګه د کروندګر ګوند په کوربتوب د پاچا خان مرکز کې جوړه شوې وه چې د کوزې پښتونخوا ګڼو مخورو مشرانو او سیاستوالو په کې ګډون کړی و. جرګه کې د افغانستان پر روان وضعیت اندېښنه څرګنده شوې او ویل شوې چې د دې وضعیت دوام د دواړو خواو پښتنو ژوند او راتلونکی ننګولی شي. جنگ د اشرف غنی او د طالب نه دی، جنگ د پښتنې خاورې د خودمختارۍ او د ستراتیژیک ډپ د لاندې د پښتنې خاورې د غلامۍ دی. زه ولې په امریکې ګوته ونیسم؟ د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر په دې جرګه کې له علماو غوښتنه وکړه چې د پښتون ملت غږ دې بدرګه کړي. پښتون ویلي پاکستانی علما د پاکستان لپاره جمهوریت غواړي او افغانستان کې بیا د جمهوریت ستنې ړنګوي. مسله دا ده چې د جنګ د مخنیوي خوږه جمله، رومانټیک جمله، دا هر سړی یاده کوي، خو د دغه نه اول او وروسته بیا هغه بیان وکړي چې شل کاله اول و. دغه جمله چې لږ نوره واضح شي، افغانستان د جنگ بند کول د هغې لپاره کردار ادا کول، دا به دې خوا خلکو ته امن راوستل وي، هغې خلکو ته به هم دا پیغام ورکول وي چې تاسو وایئ چې ستاسو لخوا خلک راځي جنگ کوي، کم سه کم مونږ هم په دې کې نه یو ملوث، دا خو به هم ورته واضح شي. له کرښې هاخوا پښتانه سیاستوال پاکستانی حکومت د طالبانو متحد او ملاتړی بولي او وایي لیدلی دي چې د دوی په سیمو کې طالبان تربیه او بیا افغانستان ته د جګړې لپاره لیږل کیږي. هغه مداخلت داسې مداخلت دی چې دلته نه په زرګاو دهشتګرد کراس بارډر روان دي او په افغانستان کې د دې جهاد په نوم په افغان اولس اورې بل کړی. دلته پاکستان ته روزانه د دهشتګردو تاګوتونه را روان دي او باقاعده د پاکستان په جنډه کې ورته سلامي کیږي، جنازه یې کیږي او هغه سه دفن کیږي. دا جرګه د الله اکبر او لر او بر امن په نوم ترسره شوه چې په یو شمېر مهمو موضوعاتو پکې خبرې وشوې. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور احمد پښتون نیوکه وکړه چې په نړیوالو او پاکستانی رسنیو کې د وسلوالو مرکې خپرېږي خو زموږ سوله ییزه چغه نړیوالو او پاکستانی رسنیو بدرګه نه کړه.